د کابل ماښامني برید کې نږدې 40 تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. بېګا ماښام د کابل ښار شپږمې حوزې اړوند بختیار قلعه ته څېرمه د لوی څارنوالۍ مخته ځانمرګه برید شوی چې ګڼ شمېر خلکو ته یې د ځاني زیانونو سربیره یو شمېر دولتي وسایطو ته هم زیانونه اړولي دي. د افغانستان اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت ویان خالد زدران یاده پیښه تایید کړې او د نږدې 20 تنو مرګ ژوبله یې منلې. د خالد زدران په وینا 14 تنه وژل شوي او 14 نور ټپیان دي چې په نږدې روغتیایي مرکزونو کې د درملنې لاندې دي. د سیمه عیني شاهدانو ویلي چې یاده چاودنه ډېره زوروره وه او بریدګر له وخت به ګټنې هغه وخت برید وکړ چې د لوی څارنوالۍ مامورینو غوښتل کورونو ته ولاړ شي. د عالي جناح روغتون یو ډاکټر ویلي دوی ته د پیښې له ځایه نږدې 14 جسدونه او 15 ټپیان وړوني شوي دي چې ډېری د اسلامي امارت کارکوونکي دي. د عیني شاهدانو د خبرو په اساس په یاد برید کې د ګڼ شمېر ماشومانو سربیره یوه ښځه هم وژل شوې ده. له ملتیا مو نړۍ مننه، شیر او سبسکرایب مو هېر نشي. تر بیا ښې چارې.